د ننګرهار والی شاه محمود میخیل په هلو ځلو د جمهوري ریاست له لورې د څه باندې شپږ شپېته میلیون افغانیو په لګښت د جلال آباد شاهي ماڼۍ د جوړولو چارې د وري په اوولسمه پیل شوې چې د یو کال په موده کې به بشپړې شي. د دې ولایت والی شاه محمود میخیل وویل د جمهوري ریاست د چارو ادارې د مالی او عملیاتي او مرستندویه واحد لوی ریاست له لورې د شپږ شپېته میلیونه او درې سوه زره افغانیو په مالي لګښت د بنۍ ساختماني تصدۍ په تخنیکي مرسته د جلال آباد شاهي ماڼۍ د بیا رغونې چارې نن پیل شوې چې شپږ میاشتو څخه به تر یو کال مودې پورې بشپړې شي. هغه زیاته کړه جلال آباد شاهي ماڼۍ شاوخوا یو سل څلور دېرش کاله وړاندې د امیر عبدالرحمن خان په وخت کې جوړه شوې وه، خو د وخت مسؤلینو پکې مصنوعي کارونه کړي وو. یو ځل بیا به د تاریخي آبادۍ په توګه په اصلي بڼه ورغول شي. ننګرهار شاهي ماڼۍ یا قصر چې تقریبا یو سل څلور دېرش کاله پخوا د امیر عبدالرحمن خان په وخت کې یو برخه جوړه شوې وه، چراغونو ته ډېر په بد حالت باندې او تاسو په خپل وکټل چې د دې ځینې بخې تخریب حالت کې دي. نو زه بیا هم د جلال آباد جمهور رئیس نه مننه کوم چې خپل خاص کاري ټیم راولېږه او په ټول قصر باندې په ډېر شدت باندې کار یې پیل کړی دی. البته د دې قصر جوړېدل د شپږ شپېته اعشاریه درې میلیونه افغانیو په لګښت باندې به جوړېږي. د بنایي شرکت یې جوړوي، تصدي چې کومه یوه ده دولتي تصدي ده، او چارې د جلال آباد جمهور رئیس د واحد ادارې عملیاتي په نوم باندې دي چې هغې بررسي کوي او نظارت یې کوي. نو انشاءالله چې د شپږو میاشتو نه تر یوه کاله پورې به دا تکمیل شي. دا چې یوه تاریخي آبده ده او د دې ترمیم د ننګرهار ټولو ولسونو ته، د افغانستان ولسونو ته او مشرقي ته زه دې مبارکي وایم چې دا په خیر تکمیل کړي. ښاغلی میخیل ډاډو خو ده چې د ثبات د رامنځته کېدو په موخه به جلال آباد شاهي ماڼۍ ته خلک په عادي ډول تګ راتګ وکړي. ننګرهار والی شاه محمود میخیل وویل چې د خپلواکۍ سلمي کلیزې په مناسبت به د خپلواکۍ ګټونکي شاه غازي امان الله خان مزار د جوړولو چارې هم بشپړې شي، چې د دې چارو د پیل کېدو له امله د جمهور رئیس څخه مننه وکړه او د دې ولایت ټولو ولس ته یې مبارکي ورکړه. د ننګرهار د اطلاعاتو فرهنګ رئیس اورنګ صمیم وویل د جلال آباد شاهي ماڼۍ په 1204 هجري کال کې جوړه شوې وه چې د ودانۍ د معمار هنر په کندهار ولایت پورې اړه لري او د هیواد یو شمېر نورو تاریخي سیمو تر څنګ جلال آباد شاهي ماڼۍ د امیر عبدالرحمن خان د واکمنۍ ژمنۍ پایتخت بل شوې ده. جلال آباد شاهي ماڼۍ چې یوه ډېره پخوانۍ تاریخي آبده ده او دا د امیر عبدالرحمن خان په زمانه کې د هغه د سلطنت په دور کې جوړه شوې ده. تقریبا 1315 هجري شمسي کال چې کله دا 1315 هجري قمري کال دا چې کله په هجري شمسي باندې اړه نو یو څلوېښت کاله په منځ کې توپیر راځي. نو دغه توپیر موږ ته دا حساب راکوي چې 1204 کال کې دا ودانۍ په هجري شمسي لحاظ باندې دا جوړه شوې ده. کوم فرهنګ باندې چې دا ودانۍ جوړه شوې ده، دا د کندهار د معمارۍ فرهنګ دی. دلته چې کومه میناتوري شوې ده، دلته چې کوم ګوربدي بڼه باندې دا قصر جوړ شوی دی، دا ټول د کندهار د معمارۍ بڼ دی. د جلال آباد شاهي ماڼۍ خانه سامان چې ځان د شاهي ماڼۍ ژوندی تاریخ بولي وایي د کورنۍ غړي د دې تاریخي ماڼۍ د ساتنې په موخه وقف کړي او خوښ دی چې د ننګرهار د اوسني والي په وخت کې د بیا رغونې چارې پیل شوې دي. د دې حفظ نگاوانی مونږ کړې ده اوسه پورې او ما خپل مسیان او خپل اولادونه هم ورته وقف کړي دي. د دې د امانتدارۍ او د اولادونو چې ساتل شوی ده او د دې د تاریخي قدامت او د هر شی چې مشال راغلي ما ورته ویلي دي. فقط جز د همدغه خدمت نه او د دغه امانتدارۍ نه بل کار نه ده کړی. د یادونې وړ ده چې په وروستیو کې په جلال آباد ښار کې د غازی امان الله خان مزار، جلال آباد شاهي ماڼۍ، پاچا خان مزار، د دوه لویو جوماتونو او ګڼ شمېر نورو پروژو چارې پیل شوي دي.